السلام علیکم قدرمنو نن زمون پروگرام بوی د ہدایت اللہ بیٹنی صاحب سرا او نن زمون موضوع په باجوړ اور په مومند کې پراته کومونه دي او دین علاوه په پنیالی کې یو قوم چې د بلچ په نوم یادېږي داغه په حواله سره بدوی نه تاسو کو چې بلچ قوم اوریجن څه دی او دا د کوم راغلې دی دا نوم بلچ ولې ورته وایي خو د دې سوالونو نه اول به مونږ د دوی نه تاسو کو چې تاریخ په حواله سره چې کم کتابونه لیکلی شوې دي د پښتنو په تاریخ باندې د دې سره دوی څومره اتفاق لري او د تاریخ په دې کتابو کې د سر اولف کیرو چې کم کتاب د پټان دی دا هغه خلک ډیر کوټ کوي چې دا د پښتنو د تاریخ په حواله یو معتبر کتاب دی دوی نه به د سر اولف کیرو په اړه کوم تاسو کو چې داغه دا کتاب څومره اوثنټیک دی او څومره دوی دا غی سره اتفاق کوي یا اختلاف لري ہدایت اللہ صاحب خپل پروگرام کې هرکلی درته وایو ډیره مننه ډیره مهرباني چې تاسو رالی ہدایت اللہ صاحب تاریخ اسې هم ډیر ډسپیوټډ دی او په دې کې ډیر اختلافات لري د خلکو دا ویل دي چې دغه تاریخ چې کوم لیکلی شوی دی په دې کې د هغه وخت کې چې کوم خلک انفلوئنشل خلک وو د هغه انفلوئنس به وو او هغه تاریخ چې کوم دی هغه زمون تاریخ مسخ تاریخ دی صحیح نه دی خو په دې کې د تاسو هم دغه وینا ده چې زمونږ د پښتنو چې کوم تاریخ دی دا زیات تر هغه خلکو لیکلی دی چې کوم سره مونږ جنګونه کول یا زمونږ دشمنو او هغه قصدن زمونږ د هغه تاریخ مسخ کړی دی خو په دې کې چې کوم زمونږ پړه لیکه طبقه ده هغه د ډاکټر د هغه د سر اولف کیرو کتاب دی پټان ریفرنسز ورکوي او دوی وایي چې دا یو اتھنټیک کتاب دی د پښتنو په تاریخ باندې ولې چې دای دلته گورنر هم پاتې شوی دی په دې ایریا کې او د سټڈی ډیره زیاته ده نو تاسو نه به زه دا تپوس کوم جی چې تاسو په دې کې څه وایي د کتابو په حوالے هم او خصوصا د سر اولف کیرو کتاب دی پټان باندې تاسو به څه تبصره وي تاسو اتفاق ورسره کوئ که اختلاف لرئ ورسره ډیره مننه جی مهرباني پښتنو باره شي چې څومره تاریخ لیکلی شوی ده که ایرانی لیکلی ده که بیا مغولو دور شي هندوانو لیکلی ده ایرانیانو لیکلی ده څه یورپین سکالرو لیکلی ده بیا انګریز لیکلی ده چې انګریز دلته راغلی دا خبرې باندې خو ما مخ شي کړې ده چې هر چا چې لیکلی ده هغې پسې خپل سیاسي مقصد و او د دغه مقصد د بنیادی دا و چې دو سره تقسیم کی سره یو جای نسی قبایلی نفرتونه کول دا خو یې دغه سیاسي مقصد و تر کومه حده پورې چې اولف کیرو کتاب لیکلی ده دی پتان اولف کیرو خو نه څه سکالر و نه ریسرچر و او نه پښتنو باره شي څه زوړ داسې څه هغه و خو له ما یې واروېدله تا یې واروېدله بل یې واروېده هغه خبرې ولیکلې اولف کیرو په دغه پټان کتاب شې دغو پښتنو ته چا ته ویلي دي چې دا بې پلاره دي لکه اولف کیرو په نظر باندې هغه کرلین چې دا پردی بولي او دا چې کوم شجره نصب لیکي هغې چې خو د کرلین ذکر نه ده کړی اولف کیرو په دغه کتاب شي غلزی هم دغسې پردی بولي دا ټول غلزی اولف کیرو په د خپل کتاب شي لیکي چې د خټک ډان سره ټیک سوړ دی خټک هم دغه د سندرو او ډولو والا بولي اولف کیرو په خپل کتاب شي دا بعضې پښتانه قبیلې ملاګان بولي بعضې پردی بولي خو ده دا ټولې خبرې یو له بله اروېدلې وې او چې کومه معاشره قبایلي هلته یوه قبیله په بلې قبیلې پسې خامخا هره قبیله کوي چې زه ډېر تکړه یم او بل نه دي تکړه دا قبیلي قبیلوي معاشرې یو خوی خصوصیت دی نو د اولف کیرو ټولې هغه خبرې لیکلي دي اولف کیرو په کتاب شې څه داسې خاص تحقیق هم نشته او زه خو خپله نه ورسره متفق نو خو پښتانه څوک ملګان دي نه پښتانه څوک ډمان دي نه څوک پښتانه پردی دي
لفکر علماء طالب ول علماء غول ل عنوان څه خبره ار ودلې وي چې په کتابو کې چې زبانی خلک انټرویو کړي وو اغه ویلي ګلیا وغه دا مطلب دا غي دا مطلب دا او دی پتان کتاب رته ز خپل نه ور سره متفق او دی پښتو باری سے یا پښتنو باری سے یو داسې مخصوص یو کتاب نستا چې ته وګوره ک ایون ا پښتنو خپلم لیکلی دی لکه نعمت الله سروي چې کتاب لیکلی دا یا پټه خزانه دا یا شاه محمود هوتک په زمانه باندې سي دي یا حافظ صاحب کړی دي یا هغه مخزن افغان والا کتاب دا چې خون دروازه لیکلی و یو کتاب داسې مستند نه ده چې آ کتاب ته وایې تا ته دا ټول وطن علاقه او ژبې او قبیلې قوم ښکاره سي. دې زه د ملګرو ته یوه مشوره ورکوم ټولو کتونکو ته چې علم تر حده پورې خو خبرتیا پوهې تر حده پورې خو ټول کتابونه یایو خو چې تر څو پورې تاسو خپل چاپیرچل او خپل وطن دود دستور قوم قبیلې ژبې لهجې په خپله نه یې پیژندلې تاسو د دغو تاریخ او د دو کتابو ته نسو رسېدلی چې هغو بنیادي مقصد څه او په هغې چې کمی څه ده چې کله یو سړی خپلې علاقې دود دستور رسم و رواج او وطن جغرافیه باندې خبر سي بیا چې هر کتاب یا ته ډېره ښه نتیجه جنې راایستلی سي. موزه مسله دغه ده چې دا خلک یو کتاب ووایي بلاغه نه وایي او هلته خو یې لیکلي دي خټک داسې و افریدي داسې و مسعود داسې و بیتنی داسې و دغو هغه یو ویلی هغه یو انګریز لیکلی بل یو ایرانی کتاب لیکلی هغه لیکلی پلانکای داسې و بنګش داسې و دا له دغه درغلی ده بیا دا هغه ریفرنس تر کوي. دغو ټولو خبرو حل دغه ده چې موزه چې هر څه کتابونه ګورو که په پښتو لیکلي دي که په فارسي که په اردو هندي په انګریزي چې موږ به له هغې سره سم خپل وطن خپله قبیلوي جغرافي معاشرتي مطالعه کوو په سترګو چې تا آ په خپله باندې وکړې بیا ته یوې ښې نتیجې ته رسېدای سي نه چې د دغو پردو خلکو کتابو سره چې هغوی پکې خاص مقصد لرله. هدایت الله صاحب د دې نه علاوه مونږ ته ډېر داسې سوالونه راځي چې کوم فیډبیک راته ملاویږي خلک تپوسونه کوي. یو د پنیالی کې یو قوم دی بلچ د دې په حوالے سره تاسو څه وایئ چې دا قوم څوک دي د کومه راغلي دي دا بلچ نوم څنګه پرېوتو پې دې په حوالے سره که تاسو لږ مننه جی. دا بلچ باندې به موږ له داسې وکړو چې بلچ په دا ټکی ورته زه لږ هغه درته اکسپلین دا ټکی راووته څرنګه صحیح بلچ انګریزي ټکی بلیک نه وتلی ده دا جرمنیانو دا ټکی مس پرونسیشن یو کړه غلط ادایگی یو کړه د بلیک نه بلچ کړلای خو په معنا یې هغه استعمالولای چې کوم انګریز بلیک استعمالولای اوس انګریزي جرمنی او پښتو دې ته درته راځه چې دا بلچ یا بلیک مشترک استعمالو دا بلچ او بلیک دا تور پر استعمالیږي تور د غم نشان ده دا بلچ ا دا بلیک دا تورتم طاقت پر استعمالیږي درندوالی پر استعمالیږي او دا چې په وشي باندې زورور یا غیته استعمالیږي ا دا سه وی چې پلانکای سړی دا سه په مار آلای تورتم یې جوړ کړلای شور او غوغا یې جوړ کړلا هغه پر دا بلچ ا دا بلیک ټکا یورپ یې استعمال کړی دا بیا د ډنمارک ا دی اټلی ډیر کلاړیان و چې هغه ځان سره دا بلچ لګولای تر وسه لګولای په حقی کې و او د امریکا یو کلاړی و بیس بالاغه به ځان سره بلچ لګولای خو پښتانه خو نه و کنه پښتانه نه بالکل دا بلچ معنا د یورپ د امریکا د هندوستان ټول په معنا خلی هغه د تور تم پیاوړي زورور هغه په معنا د ټکه استعمال شوی دا اوس دا نمونه در تاخله هغه خالی حوالی ریفرنس په طور باندې آرنی بلچ نونه سوه جی واخله نونه سوه و اویا پورې دا د ډنمارک حقی کلاړی و هغه خو ځان سره بلچ لګولی نو دا د پنیالی نه و پنیالی خو نه و ایجوند و 1970 پورې دام د حقی کلاړی و ډنمارک په ډنمارک کې ډیر بلچ دی او هیلینا و هغه بلچ ځان سره لګولی د امریکې یو نیل بلچ و هغه د امریکې بیس باس کلاړی و پا
په 1990 پورې صحیح ده اوس بل هغه د کو چې دا بلچ ټکی په یورپ شلی بل چیز لپاره استعمالیږي دا بلچ یو قسم ډایسپورا تم ویلی سی ډایسپورا په پښتو شي یی خواره واره دې ته هم دا بلچ استعمالیږي اوس راځو چې دا بلچ دا پنیالی والا بلچ څرنګه راووتلی دا په هندوستان شي چې دا اوس دوه سلطنتونه سره په کابل شي دغې غاړې ته د مغولو حکومت راغلی و فرحانه بابر و او لاندې هندوستان شي د غلزیانو د بیټنو خوریانو لودیانو حکومت و لودیانو ډاینسټي حکمرانی شوري سوله په 1441 سي او دې اول حکمران و بهلول لودی بل بیا سکندر لودی او اخیری حکمران و ابراهیم لودی ابراهیم لودی په زمانه باندې دلته گورنر و د پنجاب هغه و دولت خان لونی او د پنجاب اغلوری ایسی یو هندو و رانا سنگا آراجاو دا ابراهیم لودی نه خا دا پښتانه خپل گورنران صوبیداران چې و دا جنې خپس ولو بعضې تاریخ لیکي چې ده به تا چا ویلي و چې دا تا ته دربار ته سیده را درومي دغسې را ننوځي ورته یایې چې بادشاه تعظیم به کوي سر به ټیټوي په دا سر ټیټولو باندې او دا د پاسه ناست او دوی لاندې ناست باندې دا خپلو پښتنو جنې ښه خپس ولو نو دغو دولت خان او دا رانا دو بابر ته خط ولیکلی چې ته راسه او دلته د ابراهیم لودی خلاف په موږ در سره یو چې دا حکومت ختم کړو بابر په غیر اراده راغلی بابر چې دلته هندوستان ته راورسېدلی نو دغ ابراهیم لودی د موجوده وزیرستان ټانک دې علاقې ته خط راواستولی سړی راواستولی چې ما ته ضرورت ته تاسو راسو ما دا ملګرتیا وکړو دا ټول صورتحال یې ورته مخشی کړلی بالکل صحیح دی د ابراهیم لودی فوجی ته مدد پاره له دغ جی جای دا خلق لاړه وزیر مسعود بیټنی او څه علیزی سدوزی یعنی چندن سبا ورته دورانی آئی دا له دغ جی دا خلق لاړل او دا داسې ګډ یغین هغې زمانې لشکر اسونه مسونه ده نو دو چې هندوستان ته بتلو خو په پنجاب په تیرېده که نه پنجاب گورنر چې د دولت خان و دولت خان لودی د ابراهیم لودی خلاف و هغه ډېر منې کړ خو دو نه منې کېده او دو چې هلته ورسېدله په اپریل 1526 په پانی پت شي د ابراهیم لودی او د بابر مقابله وه ابراهیم لودی سره 100,000 کسان و او بابر سره 20,000 کسان و خو ابراهیم لودی شکست خوړی بابر هغه وکړی هغه ورته یی نه چې څرکی له کوره یې خونه یې تل توری چې هغه خپل کسان بابر سره ملاو بابر سره ملاو نو ابراهیم لودی یو وړوکی زوی و 4 کاله 2 کاله هغه یې ور مړ کړ ده نسل یې ور ختم کړ ده کورنۍ والا د ابراهیم لودی ابراهیم لودی بابر اوس چې دا نوی پښتانه چې هلته ورغلي وو که نه نو هلته هندوستان خلکو دو پاره ټکه استعمال کړلی چې بلچ پښتانه راغله دا بلچ ټکه هندوستان شي اول له جرمني او د هغو تصور نه د هندوستان شي دا بلچ اول استعمالېدله دا اصطلاح به استعمالېده دا اصطلاح هندوستان شي استعمالېدله لکه موږ ورته وایي چې تور چم یې پېګړ وکړی دا تور چم ته په انګریزي جرمني شي دغه بلچ یایي بلچ وي ټیک سوله جی نو دا دغو پښتنو ته چې دا له دغ لرې قافلې په شکل شي ورغلي وو دو قافلې ته بلچ وویلی اصل کې دا وو ډېر قومونو یو مجموعه قومونه وو دا چرې یوې قوم یوې قبیلې نام نه ده او نه پښتنو چې بلچ چرې قبیله ستا نو دو اوس یو خو هغه زاړه پښتانه وو چې کوم هلته هندوستان شي پراته وو هغه خو ابراهیم لودی جنې مړ سوی خو دو خو خپل کورونه جایدادونه وو هغه خو هلته پاته سوله نوي مغولو سره سوی مغولو یې سپورټ هم وکړلی
د پښتنو حکومت ختم سوله هم د پښتنو لاسه په هندستان شه لغه ورغله لغه ورغله دا مغول جوړ کړل سره دوام دا چې و دا خو نوی خلک ورغلی و دا بچره راتله واپس په خپل علاقې ته راتله دلته چې مغول حکمرانی جوړ سوله دا نوی د لودی ډاینستی خلاف کم خلک حکمران سوله نو دا خلک واپس خپل کلو پځای د پنیالی دغه نخلستان دغه علاقې ته ګټ سوله هغې نه مخشه چې کم خلک واخه وو ارای مرای دا اوان دا زرګران دا اول وو دا پښتانه چې دلته ورګټ سوله څوک راغلی دي بلچ راغلی دي بلچ پښتانه راغلی دي او دا بیسیکلی وو مختلف قومونه مختلف خلک وو بیا زه درته شم هلته مې لیکلي دي بیا نامونه درته شم دا خو د بلچ یو دا تاریخ سی چې بلچ پښتون قبیله قوم نه ده دا ټولې چې فوجي مدد ته ورتله دا ټولو قبیلو مشترکه فوج ته بلچ وویلی سولی بالکل صحیح اوس دا بلچ چې دلته کوم پلیاڼې شی آباد سوه دو ځان ته اوس دا بلچ یایي د دو شاخو نامونه چې در وشم که نه آ دا بیټنی دي آ دا مسعوده وزیر دي او دغه مروت دي پشې څه پشې سیدانه دي کوریشه دي څه دو ورته زرګرانه یایي بل دا پلیاڼې باندې چې بعضه خلک یایي چې دا بلچ چې دي دا بلوچ نه وتلي دي دا بلوچ دي هغه مسې افسانه ده د بلوچ زوړ ټکی اول وارې شاهنامه فردوسی کې راغلی ده هغه 2500-2200 کاله خو دې کتاب کېږي د ایران مشهور سړی و شاهنامه فردوسی او شاهنامه فردوسی چې ده په هغې چې لفظ بالچ استعمال ده بلوچو پاره چې هغه بلوچو دپاره بلوچو پاره چې هغه یایي چې دا له لغې علاقې راغله او دا د مکران په هغه علاقې باندې پرته دي دا بالچ دي نو هغو ته زوړ بالچو بیا بالچ نه بلوچ جوړ سولی هغو بالچو یا بلوچو دغه بلچ سره تعلق نسته او دا بلچ د قوم قبیلې نه ده دا بطور ډایسپورا د پیاوړي تورتم پاره استعمالیږي او دا په ډینمارک او په امریکې شي دا بلچ ټکی استعمالیږي دغسې ډایسپورا خلکو پاره خورو ورو خلکو پاره او چې دلته اوس کومې موجوده قبیلې هغه پرتې دي برانچونه دلته سراج خیل دي زه بیټنو شي خپله سراج خیل یم دلته ملاخیل دي دلته سنخیل دي دلته مستی خیل دي کلندر خیل دي شادی خیل دي دادی خیل دي سلیم خیل دي دا ټول بیټنی دي چې په ټکه په بنو شي پراته دي دا په بلیاڼې شي پراته دي او مطلب اوریجنلی خو دوی بیټنی دي خو اوس دوی ځان ته بلچ وایي دوی ځان ورکته ورکته ځان ورکته بل اوس دا وزیر پشې دي مسعود دا تا ته مداخیل دي مداخیل وزیر سرکی خیل دي اوتا خیل دي محمود خیل دی منصور خیل دی او سربی خیل دی مروان خیل دی ایرا خیل دی سینی خیل دی سو کنڈی دی پشے سے او سو کورا بلوس دی پشے او سو پشے چنگڑ خیل دی او زرگران دی او سیدان دی دا غی دو ٹولو پا دا پلیانی شے دا پشے کبیلی شاخونا پرات دی او اس دو موجودہ زان تا یہی چھے مجھا بلچیو بلچیو ایدے دا غی بل مثال در کھا چې کله د علیزی سدوزی د نواب ډیره سدوزیان چې جوړ سو کنه دغو به ټولو نه ټیکس اخیستلی که نه خو دغو نه به یې دا ټیکس نه اخیستلی پلیاڼې خلکو نه دا چې کوم بلچ وایي ځان او هغه به ورته ویل چې دا موږ بلچ پښتانه دي دا بلچ ټکی په دې نه ورته استعمالولی دا ما پیاوړي پښتانه دي پیاوړي پښتانه دا د پیاوړي په انداز باندې دا بلچ دوته استعمال سولی کن بلچ په خپله د پښتون چرته مخصوصی قبیله نوم نسته نه پښتون قوم شي بلچ بل چرته ستا بیا بعضې خلک هغه بړیچ سره استعمالی یا نوشکی والا سره خو دې بړیچ سره تعلق نسته بل بړیچ یا بالچ بلوچ سره د دغ بړچ نسته د دغ بړچ په خپله یو تاریخ ته د دغ لفظ جوړولو په ټول یورپ امریکې هندوستان شي دا هغه د بلیک نه بلچ مس پرونونسیشن بیا په دغه معنی باندې استعمال سولای دا دی پیاوړي په سنس باندې دغه دی دغه بلچ قوم تاریخ هغه ده هدایت الله صاحب باجوړ او مومند دا هم زموږ دوی سابقه د فاټا ایساوا او اوس دوی بیلې بیلې ضلع دي په دې کې چې کوم قومونه آباد دي د دې په حواله سره
هم زمون قتل او قتل والتا چلک معلومات راکی جی ممند ایجنسی یا باجوړ ایجنسی یو خدا ډیر نه وخت جوړې سوې دي دو دی وزیرستان غنی یا د کورم غنی یا د خیبر ایجنسی غنی دومره زوړ تاریخ به تور ایجنسی نسته ممند ایجنسی په 1951 شه اول واری جوړه سوله 1951 شه دینه مخ شه ممند ایجنسی چې وا دا پېښور ډویژن سره بابا او په 1951 شه دا اول واری ایجنسی جوړه سوله د دې ټوله هغه چې دا ایریا چې دا د 15 یا 16 یا 10 کیلومتره کم 2200 کیلومتره مربع د دې مزکه ده 2300 مربع د مومندو مومندو والا صحیح ده او د دې چې په 1911 شه دا کم مردم شماری وسوله هغه په حساب باندې 4,65,200 نفوس دې آبادی وه ممند ایجنسی شه چې پراته دی ممندی ډیر اتمان خیل دی صافی دی ممند چې دی دا سړبنی خلق دی اتمان خیل چې کم دی دا کرلانی دی صافی چې دی دا هغه شجرانه سه پښتو په ولادت دا غرغشتی خلق دی ممند دور عباسی له هغه نه چې سړبنه او سړبنه خرشبنه او خرشبنه کند او کند غوریا غوریانه دولت ته دولت بیا دوه زمن و دولتیار یو ممند و یو داوودزی او دلته داوودزی ممندی خو دا داوودزی لاندې دا پېښور د شفقت در ترمنځ دلته دا داوودزی ډیر دی پاسه ممند شي ټول ممندی او دا لاندې شي لږ داوودزی ستا یعنی سټل ایریا کې دی سټل ایریا شي پېښور ته نږدې داوودزی دی هلته داوودزی زیات دی پاسه بر ممند شي ټول ممندی او ممند شي چې دی مشهور چې دی دا خویزی دی ترکیزی دی بایزی دی حلیمزی دی دا یو هغه غټ سب برانچز دی ممند علاقو شه دا چې و په اول واره په 1802 اویا نه واخل په 1805 اویا پورې دو د مغولو په خلاف بغاوت وکړل چې مغولو حکمرانی نه منله او په اخ ټیم سه د ممند ایجنسی د دغه علاقې د ممند مشر و عمل خان عمل خان او دې ته به دو مشر ویل د ملک لالپورا دا د لالپورې مشر و خو د ممند ایجنسی په د مشري شي سره تقسیم و یو مشری لالپور سره و چې دغه مشر عمل خان و اخیری د زمان خان عمل خان و اخیری چې کله دا پاکستان جوړیدل جی هغه ټیم باندې زمان خان افلالپوره و زمان عمل خان افلالپوره دا صافیان چې دی دا بیا دغه عمل خان په خانی لاندې نه و صافیان چې دی باجوړ خانانو لاندې و هغه سره دی دو تړون و او دا کم اتمان خیل چې دی دا لای وخانی سره نه دا آزاد و اتمان خیل خو مې درته وویل د هغه کرلانی و دو دا درې ویاړه دلته چې کومې خانۍ جوړې وې په هغې شه دا اتمان خیل د دې یوې خانۍ لاندې نه و مغولو سره دو ډېر ښه دا 15 کاله په جنگ باندې تیر کړی دي دا د دو مشهور جنگ و عمل خان په زمانه اخیری خان دا زمان خان و او ممند شي مشهور رحمان بابا ممند و حمید بابا ممند و احد ممند و ډیر مشهور شاعران پسی تیر سوی دی ادیبان پسی تیر سوی دی او موجوده خو د رستم خان ممند رستم شاه رستم شاه ممند صاحب جی شب بیروکریټ دی پسی جی نو دا خو سو د ممند والا ممند ایجنسی هیستری اتمان خیل خو مې درته شول چې دا ټول ترکانی دی دا دلتم ستا ولته په باجوړ کې مستا دلته چیرته بابا مندو ایجنسی کوم ستا باجوړ کوم ستا باجوړ کوم اتمان خیل ملکان کوم ستا دا ډیر ترځه پراته دی دا کرلانی بالکل صافی خو هغه دی غورغشتو سره تعلق تا صافیانو خپل تحصیلم دا تحصیل صافیم دا صافیانو کې ډیر مشهور خلق دی دا موجوده هغه شه
بدا میڈیا شي خلق کار پسي کوي جی جی سلیم صافی صاحب مشهور سړی دی پکې نو اخر دغه سي چې دا نور ایجنسی ختم کېدلې په دې شه دام ختم سول په 2013 اوس ایکس فارټا مند ضلع مند ورته ویلې سي دا خو د مند وړوکې غونې تاریخ سول دا باجوړ ایجنسی چې دا باجوړ بیا تر ټولو اخیری جوړ ده باجوړ دسمبر 1983 باجوړ ایجنسی جوړ سول باجوړ علاقہ هم ډېره کم ده 1200 کیلومتر مربع دی دی ټوله مځکه ده خو په 2011 چې کله کېدلې باجوړ څه کم یولس لکه آبادي وه آبادي ډېره آبادي ډېره ده مځکه ډېره کمه ده صحیح په دا باجوړ ډېر زیړ تاریخ هم ده خو یو ورته قبیلي بیان کوي بیا بلس نوره خبره صحیح ده جی په دا باجوړ شي چې دا ترکانی دی یا عثمان خیل دی ممن دی ممن لږ دی ترکانی زیات دی پشه عثمان خیل زیات دی دلته هم دا خلک لږ صافی هم پکښې دي دا ترکانی دو په خیشکو باندې ورګډی هغه سړبانی ته ورګډی ممن دغه سړبان ده ا دا عثمان خیل دو کرلانی ته ورګډی په باجوړ شي ګجر هم لږ ډیر ستا ګجر ګجر خلک هم ستا خو دا هغه ګجر نه دی چې دا دو کتابو شي ورته لیکلي دي که نه ما چې مخ شي خبر درته کوله چې کتاب تاسو ګورو بیا سوچ خپله جنې اخلو صحیح جی دا د پنجاب ګجر نه دی دا د هندکیان ګجر نه دی چې دو ګجر ورته یایي دا ودرې ورته دا بیان کو بیا راځو نو دا ګجر سو څه پکې څو کور دوړم ستا دوړ اڅړې یو لیا ورته ور ور قبیله هم ستا پکې ور ور ککیزی مستا په مندو کې ستل تست دا ور ککیزی دا ور ورور جې وتلې دا چې دا ککیزای ا دا ور سره ورونه د ممن نره وتلې خلق دي هغه وړو کې وړو کې به ورته ولې وړو کې ورور وړو کې ورور نه دا قبيله ټوله ور سولا هغه دا سي تاریخ ته خدا ګجر مې چې درته ویل دا ګجر په معنا لکه مش خلق ورته یې نه پاوال شپون چرواها دغه علاقې خلک د مالداری والا ته ګجر ټکه استعمالوله دا هغه رمی والا خلک دي چې هغه غلې بیا د نن سبادار شي مشه میخي ساتلې نو په هغه حساب باندې د پېښې په لحاظ باندې دا ټکه وته ګجر استعمال سوی کندا ټول پښتانه دي دا هغه ګجر سره هندستان ګجر سره دوست یا د پنجاب یا د دې سره تعلق سره دوه تعلق نسته دا هغه ځای خلک دي دا کتابو دا خلک هغه سره تړي خو سره دوه خلک نسته دا به تورې پېښې چا ورته ویل کنډوالی ګجریا دا هغه نست د دو مشهور سړی په هغه زمانه باندې د مغلو په ټیم باندې جندول خان و جندول د دو هغه مرکز و هغه څه نام یې دلی عمرا خان جندول و د بابر په زمانه باندې هغه هم ډېر ښه د مغلو سره جنگ جدال کړی و دا باجوړ په دا اثار قدیمه شم ډیر هغه ده باجوړ ډیرې زمانې راسي دا د هغه بود مت او د هندوانو په دور باندې د هغه قبضه کې مو او په دغه دا ټوپی مو په دا ټوپی او دا سیزونه مستا یعنی هغه ګندارا تهذیب چې موږ ته وایو هغه شته د دې باجوړ تعلق ستا او باجوړ کې مشهور هغه زمانه غبر قلعه غبر کوټ په ورته ولې غبر کوټ هغه د دوه مرکز و د خانی من نو په دا باجوړ باندې دا کوشان زمانہ الکساندر زمانہ او بیا د هندوانو دا شیات دور دا پشکلوتی والا زمانہ دا ټول دور شي چې دلته بودا دا مرکز و چرسدا د باجوړ باندې ډیر سره ګندار ته سی شین ډیر سره باجوړ نو هغه چې بابر والا خبر مې درته کوله چې بابر ته دا خط لاړې کنچ تر ایسد بابر په باجوړ باندې یویستم جنوري 1599 حمله وکړل 1519 باجوړ یې فتح کړل او د 3000 باجوړیان سړی مړ کړل لاله کړو بابر چې دا معنا فرمانی کړی ده
ډیر ظلم اور سره وکړه بچ اور خلکو سره او بیا ای جمیل مون سے وکړل بیا ای اراده وکړه چې زدرما او د لاندې موجوده چې د کم اوس چر صدا مردان د علاقې دی ای سبزیانو دی علاقې ته نو د په نیت راووته چې دا به فتح کوم بیا به تلی دغسې هندوستان ته که نه نو دلته چې راغلی دې علاقې سے څه جنګ سره ونهسله دلته د پغې زمانې باندې د یوسفزیانو ملک احمد خان منصور دا ملکانو او بابر چې دلته راغلی نو ده په دیرسم جنوري 1519 د دلته بیا واده هم وکړلی بابر د منصور لور سره او دا منصور څوک وو دا منصور یوسفزی وو او د ده لور سره واده وکړلی او بعضې تاریخ لیا لیکي چې دا همایون چې ده دا د یوسفزیانو خوري وه او بیا دا منصور خپل زوی مر سره کړی خلک یې مر سره کړل او بیا له دغ چې دا خلک مدد ته لاړ هغه په تیرو پروګرامو شي موږ ویلي وي که نه چې بابر مدد بنګش هم کړی وو جی اورکزیان هم کړی او دغه یوسفزیان ورسره سو د مندڼ ورسره سولو او دا خلک لاړ او هلته هغه ختم راغلی و هلته خپل دولت خانه دا هندو دا راجاګان هم خلاف و او دا ټول هندوستان ته سره ورسېده د پښتنو یا د لودیانو دا ډاینسټي سلطنت داسې ختم سولی داسې دا کیسه سره او مغل پرې راغلل او مغل ختم سو بیا لاړ بیا خو شیرشاه سوري دوه مورې بیا راغلی مایون ته شکست ورکړلی خو دغه اول پیریډ داسې ختم سولی او نور چې بیا کله دا موږ ټول د هشنغري خبره کوو که نه بیا به انشاءالله هلته دا ټولې خبرې کلیئر شي انشاءالله هدایت الله صاحب نیکسټ چې کوم پروګرام دی هغه به په هشنغري باندې کوو چې پخوانۍ زمانې کې هشنغري ورته ویل او موجوده دا پېښور او چارسدا او دا علاقې چې څومره هم دي نو په هغې کې به دا شیان انشاءالله کور شي هدایت الله صاحب ډېره مهرباني ډېره مننه تاسو خپل قیمتي ټایم مونږ له راکوئ باوجود د دې چې ډېر مصروفیات وي ستاسو هیله کوو چې خلکو به هم د تاسو د دې خبرې نه بعد لږ په تاریخ باندې د دوی چې کوم سوچ دی هغه به بدل شوی وي او حقیقي چې کوم تاریخ دی هغې طرف ته به دوی کوشش کوي چې لږ جستجو وکړي او پکې تعلیم لږ زیات وکړي او مختلف پهلونه یو شی دوی ګوري نو تاسو ډیره مهرباني ډیره مننه چې قدرمنو دا د نن پروګرام امید کوو چې تاسو ته به خوند درکړی وي ډیر زر به په یو نوي پروګرام کې د هدایت الله بیټنی صاحب سره مونږ بیا مرکه کوو او د یو نوي علاقې یا د یو نور قوم په حواله سره به د دوی نه معلومات اخلو ډیره مهرباني ډیره مننه